زه کابل یم، هو کابل هغه ښار چې تاسو پکې کورونه جوړ کړي دي، د ځمکې او د غرونو په زړه کې زمو کوربه یم. ما تاسو ته له ډېرو هیلو سره په خپل زړه کې ځای درکړی دی، خو تاسې له ما سره څه وکړل؟ په دې ورځو کې د خزلو ککړې هوا له لاسه سا نه شم اخیستی. ټول بدن مې ستاسې د ناکردو له لاسه دردمند دی، او هیڅ روغ ځای نه دی پکې پاتې. کله یوې خوا ځان ته کور جوړوئ، نو بله خوا ورانوئ، ورځ تر بلې مې ویجاړوئ. زه ستاسو ښار یم، کور مو یم، تاسې ته مې په خپل زړه کې ځای درکړی، خو تاسې څه کوئ؟ دومره په سپکه سترګه راته ګورئ. څه مو چې زړه غوښتل راسره وموکړل. په دې ورځو کې مې د خزلو ککړې هوا له لاسه سا بندېږي. د موټرو د ډبرو سکرو لوګیو او د خزلو سوځولو زه ناروغه کړی یم. ای کاش پوهېدلی شوای چې په ښار کې غځېدلې لښتې او ویالې داسې دي لکه زما د بدن رګونه، خو تاسې زما هر رګ له چټلیو ډک کړی دی. زما پاکې اوبه مو خیرنې کړي دي. یو وخت زه تک شین او ښایسته وم، تاسو سره مې قدر و، خو تاسې مې ونې رانه واخیستې، زه مو په شاړې دښتې بدل کړم. په هغه تیر وخت پسې مې ډېر زړه خوږېږي. راځئ ما بیا پیدا کړئ، زه ستاسې خاوره یم. د ملګرتیا لاس راکړئ، بیرته مې ودان کړئ، ما ښایسته او زرغون وساتئ. زما په ودانولو تاسې ودانېږئ. زه کابل یم، ستاسو کور، ستاسو خاوره.